پرون مې سوچ کوو بازار ته ورځمه یو نقلي ګیره اخلمه یو دستار تړمه او داسې د بهشتي زیور نه به داسې داستانونه او کیسې کومه ټول به راته وایي چې دا خو مفتي دی دا خو مولانا دی دا خو حکیم الامت دی دا خو غوث دی او داسې نور القابات خواږه خواږه بیا مې ناڅاپه پام شو چې دا ټول خواږه خواږه القابات یو خواته او د یو افغان لقب بل خواته ایسته مې خپله اراده منسوخ کړه اراده به دې نه کینسلوئ اراده به دې پخه کړی وی دا ځان ته وایي بونیری خو د بونیر کسان وایي ویل کېږي چې دی د بونیر سره هېڅ قسمه تعلق نشته دی ځان ته لیکلی بونیری دی خو نوم د بونیر د خلکو بدناموي په بونیر کې درانه خلک دي قدردانه خلک دي هغه د اهل علم قدر کوي او په بونیر کې ډېر ناموړی شخصیت ډېر لوی لوی علما دي خو چونکې دی د امریکا سره تعلق ساتي او د امریکا د ډالرو سره تعلق ساتي او خصوصا د دې توجه دی چې زه اهل علم بدنام کم په اهل علم په هغو پسې مذاق وړاو کم او هغو ته توهین وکم د ده مقصد هم صرف دا دی دا بله ویډیو لږه وګورئ د خدای دې بیخ وباسه چې دنیا پادې جمیله نو تا ولې 15 لینډ کروزر یې اخیستي دي تا ولې 19 محلونه جوړ کړي دي جمیله خدای دې بیخ وباسه چې دنیا پادې ته ولې کله په پیرس کې او کله په نیویارک کې خپل نوي سټورونه خلاصې تا ته پته شته جمیل مولا په نیویارک کې سټور دی په دوبۍ کې سټور دی په لندن کې سټور دی په لاهور کې سټور دی په کراچۍ کې سټور دی نو دا جمیل چې د اسلام خدمت کې د اسلام د دکان په توګه استعمالي خلکو یې خرڅوي ځکه زه وایم چې دې خلکو په پښتنو باندې یو طاقتورې بلا په شکل کې قبضه کړې ده اسلام هم قبضه کړی دی پیغمبر هم قبضه کړی دی مکه مدینه هم قبضه کړی دي موږ پکې امیان یو موږ پکې نشو ورتلی نو زه وایم چې دې خلکو د مقابلې لپاره اول په دین ځان کوول پکار دي ما طارق جمیل صاحب ته وایي چې تا وایي چې دنیا پانی د ستاسو لینکوزري څه کوي ستاسو بنګلې څه کوي ستاسو پکټرانې څه کوي نو خو دا دنیا یوازې د طارق جمیل صاحب دپاره نه ده پانی دا دنیا ستا لپاره پانی نه ته څه کې امریکا کې چې ډالرو ته پروت یې ته څه کې امریکا کې چې د دغه انګریزانو سپلی او بوټان پالش کې ته څه کې امریکا کې چې د انګریزانو خدمتونه کې او د هغو باترومونه صفا کې دنیا ستا لپاره هم پانی ده دنیا یوازې د طارق جمیل صاحب دپاره نه ده پانی نه د ملا دپاره پانی ده دا یې تو دپاره هم پانی ده ورځې دې لږې دي انشاءالله ور بشي او خبر بشي انشاءالله